بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر سټوډنټس. نن موږ خیری مونږه د کارډیوواسکولر ډیزیز نه بل یو ډیس آرډر ډیسکس کوو چې زموږ سره د ټاپک نوم دی ساینوسیس. ساینوسیس اصل کې د ساینوز نه وته دی ساینوز او د ساینوز معنی زموږ سره دا بلویش او بلویش زموږ سره بلو نه وته او بلو کلر تاسو پیژنئ چې بلو څه ته وایي. دا زموږ سره یو داسې کنډیشن دی چې په دې کې کله نیو بورن بیبي پیدا شي، نوی ماشوم پیدا شي، د پیدا کېدو نه بعد د ماشوم د سکین ټون نه دی، خصوصا شونډې، پوزه، دا غوږونه وغیره دا ډېر زیات شنه کېږي، شنه مطلب بلو کلر کې موږ ته ښکاري. دې ډیفینیشن ته وګورئ. ساینوسس اټ از ا کنجنیټل هارت ډیفیکټ. دا م یاد ساتئ چې ګورئ ساینوسس زموږ سره چې کومه کېږي ماشوم چې د وجود شین کېږي، بلویش موږ ته ښکاري، نو دا پیدایشي ده، د په زړه کې مسله وي چې لکه دی پیدا شي نو د پیدایش نه بعد د په زړه کې یو پرابلم یو مسله پاتې شي، د هغې د وجې نه بیا د دې دا جسم شین کېږي. هغه پکې خیر اوس مخکې میکانیزم کې تاسو ویلم ان وچ چې په دې ساینوسس کې د بلویش کلر وګوره بلویش کلر اپیرز د دې ماشوم په دې سکین به بلو کلر ښکاره کېږي. بلویش کلر یو نو اباؤټ آن د سکین اف بیبي. ماشوم دی ماشوم کم سکین دی وجود چې په دغه وجود باندې خصوصا ما تاسو ته لاقي وښوي لکه دا پوزه یا دا شونډې کلیر یا د غوږونه یا د مخ په دې سکین باندې به دته ډېر زیات بلویش کلر افیر کېږي ښکاره کېږي. بهرحال دا خو ډیفینیشن شو د ساینوسس چې دا یو داسې کنډیشن داسې یو حالات دي چې په دې کې چې کله ماشوم پیدا شي پیدا کېدو نه بعد به د ده د وجود دا پوستکي بلو کېږي شین کېږي. د هغې وجه به خیر اوس موږ وایو. نو ګورئ د کاس ته وګورئ. کاس کې دا دوه ټکي وګورئ آکسي هیموګلوبین او کارباکسي هیموګلوبین. آکسي هیموګلوبین دې ته وایي چې کله زموږ سره دا هیموګلوبین دی ریډ بلډ سیل دی په بلډ کې دا زموږ سره بلډ دی، نو په دې بلډ کې زموږ سره دا دی هیموګلوبین. نو چې کله دا هیموګلوبین د اکسیجن سره ریاکشن وکړي اکسیجن سره میلاو شي نو دې ته موږ وایو آکسي هیموګلوبین. او بل کارباکسي هیموګلوبین دی لکه فرض کړئ دا زموږ سره دغه رګ دی او په دې رګ کې زموږ سره کاربن ډای اکساید ګیس دی. کاربن ډای اکساید او کاربن ډای اکساید ګیس د هیموګلوبین سره ریاکشن وکړي هیموګلوبین ته ورغلو نو دې ته بیا موږ وایو کارباکسي هیموګلوبین ورته وایو. نو په دې حالات کې به زموږ په جسم کې کاربن ډای اکساید ګیس په د هیموګلوبین سره زیات تعلق ساتي، ځکه چې اکسیجن کمی نو بیا به هیموګلوبین د چا سره تعلق ساتي، د چا سره ریاکشن کوي، د کاربن ډای اکساید سره کوي. د هغې وجه دا چې زموږ په جسم کې آلریډي اکسیجن کم دی، نو چې کم دی نو زموږ سره په جسم کې زیاتتر څوک جوړېږي کارباکسي هیموګلوبین. هیموګلوبین ته به کاربن ډای اکساید ورغتلی او چکر یې به لګوي، راځي به پکې بیا به هم پکې راځي وځي به سو کاربن ډای اکساید او اکسیجن کم دی نو آکسي هیموګلوبین ستاسو کم دی په جسم کې کم به جوړېږي او دا کارباکسي هیموګلوبین به زیات جوړېږي. نو په دغه وجې به د دې ماشوم سکین خصوصا دا پوزه شونډې دا غوږونه دا د هغې به زیات بلویش موږ ته ښکاري. د دې تو آکسي هیموګلوبین کم دی او کارباکسي هیموګلوبین سیوا دی. اوس د دې وجه څه ده ولې زموږ سره کارباکسي هیموګلوبین د ماشوم په جسم کې زیات دي او آکسي هیموګلوبین زموږ سره کم دي، د هغې وجه باندې اوس ځان پوهه کوي. د دې نه مخکې زه تاسو ته د زړه نقشه ده، د دې نه مخکې زه تاسو دا ښیم لکه فرض کړئ دا نارمل زموږ سره چې کوم ماشوم پیدا شي او عام انسان چې کوم وي د هغه زړه کې دا څلور خانې ټیک دی، دا څلور خانې دي. نو دې خانې ته تاسو ته پته دې ته موږ رایټ اریکل وایو، دې ته لیفټ اریکل، دې ته رایټ وینټریکل او دې ته لیفټ وینټریکل ورته وایو. دا ورته وایو که نه. نو دې خانې ته دوه رګونه راغلي، یو د سوپیریر وینې کوي او بل د انفیریر وینې کوي او دې ته زموږ سره دوه رګونه راغلي د پیپړونه. ټیک شوه، د پیپړونه دا دوه رګونه دې ته راغلي. نو د پیپړونه دلته صفا وینه راځي کلیر اکسیجنیټډ بلډ راځي O2 والا او دې رایټ اریکل ته د ټول جسم نه ډي اکسیجنیټډ بلډ مطلب CO2 والا وینه راځي. نو دا بیا ښکته راکوزي شي او دا هم ښکته راکوزي شي، بیا چې وینټریکلي کنټریکټ شي نو په اورټه کې دا ټول جسم ته بلډ ولېږي اورټه کې. ټیک ده. او بیا د دې رایټ وینټریکل نه پیپړو ته ګنده وینه لاړ شي د اکسیجنیشن لپاره. دا خو د عام روټین خبرې. خو دلته کې دا یاد ساتئ چې ماشوم کله د مور په خېټه کې نو قصه بیا بل شاني، د دې بلډ سرکولیشن د زړه کې دا قصه بل شاني. دا هم د یو چې انسان پیدا شوی دی او ټیک دی د هغه داسې بلډ سرکولیشن دی، خو چې کله ماشوم د مور په خېټه کې د هغې سرکولیشن څه بل شاني هغه داسې چلي
چې دلته کې دا بره سیپټم نه دی دا ټیک ده د دې بر اریکل په منځ کې د اریکل دا یو دا دی د دې اریکل او د دې اریکل په منځ کې دلته کې یو سوري دې سوري ته موږ وایو فورامین اویول ته وایي دا نارملي دا د مور په خېټه کې چې کله ماشوم پروت وي او د چې کوم زړه دی هغه زړه کې چې کوم اریکلز دي دوه اریکلز د هغو منځ کې دا سوري نارمل حالات کې نو دا داسې چل کې اوس دې ته ګورئ دلته چې کومه دیو ته انفیریور وینا کیوا راغله ده دا انفیریور وینا کیوا ده انفیریور وینا کیوا دې انفیریور وینا کیوا ته بلډ ملاویږي اکسیجنیټډ بلډ ګورئ ښه اکسیجنیټډ بلډ د چا ملاویږي امبلیکل کارډ نه امبلیکل کارډ در چا ملاویږي د مور د پلیسنټا نه د مور د بچي د مور پلیسنټا شو د امبلیکل کارډ دې سره اٹیچ دی لکه دې وګورئ په تصویر کې وګورئ دا د مور بچدانی ده دا پکې ماشوم دی کلیر دا ماشوم دی دلته کې امبلیکل کارډ یې کنه دا امبلیکل کارډ راغلی د پلیسنټا په مدد سره د دې بچدانی سره اٹیچ دی د دې بچدانی دیوال سره دا پلیسنټا اٹیچ ده نو په دې کې اکسیجنل بلډ را روان دی سره روان دی نو اکسیجنل بلډ دی امبلیکل کارډ نه ملو شو امبلیکل کارډ دا دی نو دینه دې انفیریور وینا کیوا تر دلته تاسو سره اکسیجنیټډ بلډ راغی دا خبره ورته ته بار کوم چې د مور په خېټه کله ماشوم دنه هغه قصه کوم نو دا اکسیجنیټډ بلډ بیا زموږ سره په دې سوري باندې راوړي د لیفټ اریکل ته او د لیفټ اریکل نه دا بیا ښکته راشي لیفټ وینټریکل ته او د لیفټ وینټریکل نه بیا زموږ سره د یورټا په مدد سره ټول جسم ته دا وینه لاړه شي دا په جسم کې دغه څه کیږي چې کله دا ماشوم بیا کله پیدا شي نو دا سوري نه دا کم دا سوري چې دی دا د پیدایش نه بعد بیا بند شي دا بندېږي نو چې بندېږي نو بیا دې زړه ته د دې ځای نه سپلای خو د پلیسنټا خو ختمه شو که نه چې ختمه شو نو بیا ورته لږ دا انفیریور وینا کیوا پکې جوړه ده نو په دې انفیریور وینا کیوا کې او د دې سوپیریور وینا کیوا د انفیریور وینا کیوا نه بوز دلته کې ډي اکسیجنیټډ بلډ راځي CO2 ورنه راځي او دلته کې دا کومه دوه رګونه چې پرپرون راغلي د دې منه به اکسیجنیټډ بلډ راځي دلته نو دلته کې اوس خبره موږ د ساینوسس خبرې له اوس راځو کله چې ماشوم پیدا شي نو کله د ماشومانو نارملي دا سوري بندېږي ماته ویل نارملي دا فورامین اویل چې کله ماشوم پیدا شي نو بیا دا سوري د پیدایش نه بعد بند شي چې بند شي نو بیا مسله نه بیا هیڅ ساینوس مایروسس نه خو کله بد قسمته ماشوم دی چې دا سوري بند نشي چې بند نشي نو اوس راځه ګورو ته په دې خانه کې کومه وینه ده ډي اکسیجنل بلډ د ټول جسم نو تر حاله د پیدایش نه بعد او دې کې صفا وینه نو دې کې دا ګنده وینه CO2 ولې وینه دلته راځي او دا صفا وینه دلته راځي وینه میکس شو دی اریکل کې مطلب CO2 والا او اکسیجن والا وینه پرته ده او په دې کې اکسیجن والا او CO2 والا وینه پرته ده د دې نه ښکته دلته راغله میکس وینه په دې کې میکس وینه ده کنه او په دې کې میکس وینه ده او دې نه میکس وینه ښکته راغله نو د دې نه به دا میکس وینه په یورټا په مدد سره ټول جسم ته لاړ شي او دې نه به صفا وینه میکس وینه په پروت لاړ شي دې مطلب دا دی چې ستا په جسم کې ټول کاربوهایډریټ هیموګلوبین والا وینه چلیږي د ماشوم پیږم خبره میکانیزم اسانه د مرزه پکې نشته دی نو دې په وجه باندې بیا ماشوم چې کله جاړي یا د سخکار یا د مطلب پریشر هغه په جسم اپلای کوي نو هغه ته به د اکسیجن ضرورت دی اکسیجن بلته نه نو د په جسم کې دا وینه چلیږي کاربوهایډریټ هیموګلوبین مطلب په ساده پښتو کې میکس وینه روانه میکس وینه څنګه روانه اکسیجنیټډ او ډي اکسیجنیټډ دوه د دې ټول جسم کې ګرځي نو بس د وجود بیا موږ ته بلویش ښکاري ځکه د کاربن ډای اکساید د وجې نه زموږ تیرګونې کې چې کمی نه هغه موږ ته بلویش ښکاري که نه آسماني رنګ یې شان کم بلویش چې دی نو دا دغه وجه چې دا فورامین اویول چې کوم د دې اریکل او د اریکل په منځ کې د مور د بچي د پیدایش نه مخکې د مور په خېټه کې ماشوم دا نارمل او چې کله پیدا شي دا فورن بندېږي نو کله د ماشوم دا بند نشي نو په دغه وجه چې دا بند نشي نو دا یې نه دا څخه وینه دلته ځي او دا ګنده مطلب وینه میکس شي او دلته بیا هغه میکس وینه راځي نو ټول جسم ته میکس وینه روانه او په هغه میکس وینه کې د دې کس تعداد زیات دی کاربوهایډریټ هیموګلوبین والا وینه پکې زیاته ده کاربوهایډریټ هیموګلوبین دا دی چې د هیموګلوبین څخه کله کاربن ډای اکساید ملاویږي نو دا باندې څه جوړي کاربوهایډریټ هیموګلوبین نو دغه وجه نه به ماشوم بلو ښکاري کلیر اوس موږ د ساینوس مطلب باندې پوه شو چې ساینوس څه شی دی د دې وجه او کازارس موږ ویل اوس موږ د دې د ټریټمنټ خبره کوو د ټریټمنټ ګوري دته خو اکسیجن ورکې
اکسیجن مو ته لګي ماسک مو ته اکسیجن لګي چې هغه د اکسیجن زی چې د ته مسله وي خو دا مستقل علاج نه دی څنګه په مخه په شا کړي او اکسیجن وړول وي لګول وي هسپتال د زغلین نه د دې بیا زموږ سره کپرس کا دا معمولی کیس او ډاکټر بیا انویسټیګیشن مني اکته شي کدا سوري ور کوټ نو دا وخت سره سره ایسته ډک شي بند شي خو کله کله دومره غټ سوري چې هغه نه بندي نو هغه لپاره بیا موږ سرجري کوو نو سرجریانې دلته کې بیا په دوه قسمه سرجري ده دا سوري دی کنه ٹھیک شو یو کیتیټر په ذریعہ باندې موږ یو شی دنده ولېږو داسې یو ګول شان شی به ولېږو داسې ټیک ده داسې یو زه به تاسو یو داسې جوړ کړم داسې موږ په کیتیټر باندې ولېږو او دې کې داسې ور ولګوو ټیک ده نو لکه پرس کې زموږ چې دغه سوري دی دا موبایلونو کې دا سوري دی دا به موږ داسې ولګوو ټیک ده چې د پیروسي ولګېده نو اوس به دا نه خو دې خو نظیر راځي دا موږ په کیتیټر د کیمرې په مدد سره دا اپریشن کولی شو او اوپن هارت سرجري ورته هم کېږي دا زړه کولاو کړه دا دیوال چې کولاو کړه بس دا وګنډه یا پکې چې سره لګیا پیروسي ولګوه دوی نه به خو دې خو بیا نظیر راځي نو دغه اکسیجن خو هم عارضي کې علاج چې اکسیجن دنده لاړ شي نو مې چې اکسیموګلوبین بیا سیوا شي دا به لږ کم شي خو مستقل علاج نه دی مستقل علاج زموږ سره سرجري دی اپریشن کول نو امید کوم تاسو به دې ټاپک پوه شوي بیا ملاقات کوم تھینک یو الله حافظ